अल्ला तुकातिलून फी सबीलिल्लाह वल्मुस्तदअफीन मिनर रिजालि वल्विल्दान यक़ूलून रब्बना अख़रिजना मिन हादिहिल क़र्यह वक़ाल तआला इंफिरू खिफ़ाफ़न वथिक़ाला वक़ाल तआला इन्नल्लाह युहिब्बुल्लज़ीना युक़ातिलून फी सबीलिही सफ़्फ़न कअन्नहुम बुन्यानुम मरसूस वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम अल जिहादु मादिन इला यौमिल क़ियामह वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इज़ा तरक्तुमुल जिहाद फसल्लतल्लाहु अलैकुमुज़ ज़िल्लह औ कमा क़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम इंतहाई वाजिबुल क़दर मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम मशाइख़ इज़्वान ज़मंग तासीर आलमी मजलिस तहफ़्फ़ुज़ ख़त्म नबुव्वत अमीरी मुहतरम ज़मंग टोल द सरताज दस्तर गुतोर दस टकोर हज़रत मौलाना अयाज़ अहमद से दामत बरकातुहुमुल आलिया ज़मंग तासीर शब कदर जर्नेल जमीयत सफ़ सालाद जमीयत अमीर तासीर शब कदर हज़रत मौलाना शम्सुल हक़ से दामत बरकातुहुमुल आलिया ज़मंग टोल द उलमाए किराम सरखेल और सरफरस्त हज़रत मौलाना लुत्फ़ुर्रहमान से दामत बरकातुहुमुल आलिया बड़ी प्रोग्राम मुंतज़मीन और स्टेट सेक्रेटरी साहब हज़रत बादशाह से दामत बरकातुहुमुल आलिया और गंश में दाखिली उलमाए किराम तुलबाए इज़्वान आम मुसलमाना दुरुण मंगो तास हमेशा ने पारा चिकलप मुसलमान बांधी अलगाब शुरू नमंग शक्कर के चौक करे थे मंगपल पर याद करे दे मंगपल इजहार द हमदर्दी करे दे ननमंग द फलस्तीन आगा ख्यान दे तवयो कमा खोर चमंग आवाज के या शबाब पाकिस्तानियून ए द पाकिस्तान नौजवानानो और कम चमंग ताउस्त आवाज की ए द मुसलमान द पाकिस्तान मुसलमानानो मंग आगा ख्यान दे तवयो ए ख्यान दो स्पासो द पाकिस्तान दा नौजवानान रुणा दानन बेवसरी दानन शर्मिंदरी तासुता स्तासो द सरनन पटराख कलेश्वला मंदन पटी सीख ले स्तासो का देख के माशमान बचती मकी मचो मंद सीख ला स्तासो बुराई गानी अरखल को पुकसो के राह कल मंग सीख स्तासो नौजवानान खल को के मकल मंग सीख स्तासो स्पिन रोज स्तासो स्पिन सरे खल को पुकसो के राह कल मंग सीख लेकिन मंग तका तासो आवाज करे स्तासो सोच गई जब पाकिस्तान के बड़े महमूद गज़नवी बंद खल की न पाकिस्तान के महमूद गज़नवी बंद खलक नश्ता कुस्तास सोच गई जब पाकिस्तान के मोहम्मद न कासिमी नाग खलक नश्ता कुस्तास सोच गई जब पाकिस्तान के तारिक इब्न ज़ियादी न नश्ता कुस्तास सोच गई जब पाकिस्तान के महमूद गज़नवी न नश्ता कुस्तास सोच गई जब पाकिस्तान के मुल्ला उमर बंद खल की न नश्ता नन पाकिस्तान खलक स्तासी सरवलार दी बेवसरी बेकसरी न नाश्ता न अस्बाब शरे रब्बे का वे कसम मन स्तासी सर स्तासी पर दर्द की शरीक मन तासी सर खतई मन तासी सर इजहार बजला को इजहार बहमदर्दी को लेकिन बेवसयो मन कमजोरियो और स्तासी ने पारा मन सर बिलो खबर को अल्लाह बाब बैतुल्लाह बहादी हिफाजत के पे ताकर को अल्लाह बैतुल्लाह तहफ्फुज़ करे दे रवा من بيت المقدس تحفظ تبارا ताकत आवाज को अल्लाह तुमने इन से मोहब्बत के उनके साथ मम्मे ही मेरा जब माशूम बची आवाज वारी मैं सरतूर सर्रा खुशी अल्लाह तुम्हें से हमें अमीन इन से मोहब्बत को ना अल्लाह स्ताद फलस्तीन मुसलमान बची चली वाले आगमें चली वाले आगमें चली वाले आगमें चली वाले कुरान के महसूल भी दागरिंदगान दुनिया बाजाबिरान मुतकब्बिरा बामहूर खलक बाकबर जन खलक बामुतकब्बिरा खलक बायहूद मौला बायहूद नजादी मुसलमान खिलाफ साजिश रजूल करी अल्लाह पता नबी वसब मुसलमानों फलस्तीन में इमदाद उठा और संख्या बादशाह से मेरे जोर से बड़ी खबर के इत्तेफाक होना ज़बहबल पाकिस्तान नस्ब सालार जरने अल्लाह मुतालबा होना ए जरनेल से मनता सलाम पेश कर मन खराज तहसील पेश कर करचो पड़े प्रोसेस के नास्तो और अमरीकी तट बना रहे अमरीकी तरह सख्त को पर अमरीकी तौर से पूर्ण न करे मनता खराज
پیش کو پاتمن ویو تب رسول اللہ توصیف پاک کے وقت در کرے دے رسول اللہ نے فرمائے اخرج اليهود والنصارى من جزيرة العرب عربی نسبت یہود لباسے عیسیان لباسے اللہ لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء یہود و عیسیان دوستان مجھولے اللہ لن ترضوا اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم من تاثویو د پاکستان بچے بچے بخبل بیت المقدس تحفظ د څوکیدارۍ دپاره تیار دی د دغه خویندو د ناموس د تحفظ دپاره ولاړ دی د دې دلي د ټولو تحفظ دپاره تیار ولاړ دی د نړۍ اسلامي ممالکو یو اویسي اجلاس ووباله په هغه اجلاس کې او سره پاکستان نو د تمامي دنیا امیر المؤمنین هغه امیر المؤمنین چې د تمامي دنیا عربو عجمو دغه په لاس د بیعت د جهاد کړی دی امیر المؤمنین شیخ هیبت الله صاحب ته وایم ته د افغانستان امیر المؤمنین نه ته د مسلمانانو امیر المؤمنین یې تاسو د پاکستان مجاهد بیعت کړی دی تاسو د ایران مجاهد بیعت کړی دی تاسو د سعودي مجاهد بیعت کړی دی تاسو د قطر مجاهد بیعت کړی دی تاسو د اسلامي تمامي دنیا مجاهدینو ستا په لاس بیعت کړی دی د هغې نه بعد تا ته امیر المؤمنین ویلی شي نن زه تانه مطالبه کوم قرآن وی وما لكم الا تقاتلون في سبيل الله پتاسو سجل شوی چې تاسو جهاد نه کوئ هغه خلکو باندې ظلم کېږي هغه کلي او وطن نړوي زمون وی الله څوک تشدد راولېږه څوک انتها پسند راولېږه دنیا میں ورته انتها پسند وی دنیا میں ورته تشدد وی هغه خلک چې دنیا ورته تشدد وی دنیا ورته انتها پسند وی الله ورته مجاهد ویلی دی الله څوک راولېږه یقولون اخرجنا من هذه القريه هغه خلک آواز کی خدایا من د دې کلي نه وباسه الله د دې کلي خلک په موږ باندې ظلم کوي نن ما ته قرآن وایي انفروا خفافا وثقالا د الله تعالی توسئ دا نه یو کس کړي کتب علیکم القتال وهو كره لكم عسى ان تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى ان تحبوا شيئا وهو شر لكم دا د قرآن حکم دی نن فلسطین مسلمان مجبور دی نن د فلسطین خور مجبور ده نن د فلسطین لور مجبور ده نن د فلسطین مور مجبور ده نن د فلسطین نوجوان مجبور دی نن د فلسطین بوډا مجبور دی من आवाज دیتے کو امیر المؤمنین د پاکستان مجاهدین راغون کا د تمامي دنیا مجاهدین ته आवाज وکړه د افغانستان په سرزمین باندې یو اجلاس وغواړه او د دنیا نه مطالبه وکړي لار کړه رب کعبه میرے قسم میں سنچ نبی پاکستان اور دنیا مجاہدین سنچ دے خلصر و ببر مجاہدین دے پنلوگ پدہر کے دامرکے غن کتسی بلے سنولے دے زگون چدے اسرائیل پہ مختص مکمان دے 24 گھنٹوں کے زید تا زمانہ پتا کی دنیا کے وقتی کی رب کعبه میرے قسم میں 24 گھنٹوں نے زید تا وہ مختص مکنا اب اسرائیل نقشن میں کچھ ارتداسو دے پاکستان مجاہدین دے افغانستان مجاہدین دے تمامی دنیا مجاہدین راغن کل اور اعلان رکھو کہ 24 گھنٹے کے دن اسرائیل پوے چھ پاکستان اس فلسطین نسمتی نمسا اور امریکی تو ایدا خبر تکتری لگام واچوا دا لیونے اس پہ چرے ساتھ رہ دے دی لیون اس پہ تجھے لگام واچوا دا کن کتے چرے ساتھ رہ دے دی کتے تجھے لگام واچوا اور کو لگام ورطنا چھے نظمن دا پختنو یو دستور دے کن اس پہ چرے ونیشی بے غمن پریدونا اگر بے من بچنو پر رب کعبی میرے قسم لی داگی مجاہدینونا مطالبہ میں دا کو خلاف دا جہاد اعلان ہو گئی انشاءاللہ من بدولو چھتالان دے پکے اور تو ارباندو کچھاوے چھچانان دے پکے تینے تماشا کلا چھے انشاءاللہ حلسیس دا ہندوستان دا افغانستان دا سمجھنا سنچت دا پنجوس منتنا پتلوری دل کپرے خودن پتیخ تمان دی تلی دی دا دا اسرائیل اور دا امریکی چکل لے کٹ پتلی دا بھی انشاءاللہ دا فلسطین پس مکبانی 24 گھنٹوں کی نپاتی کی یہودیوں کا ایک علاج یہودیوں کا ایک علاج امریکہ کا ایک علاج نعرہ تکبیر جزاکم اللہ مرگوری ڈیر دی وقت نالما استاذ نے یو مطالبہ کوما منگا تاسو دا امیر المؤمنین آغا مولانا حیبت اللہ داغن چدا سکما مطالبہ کوما
पदी शब कदर के माददीन शुहदा अल्लाह सुनबाने दिल पाशी करेदा मादा अफगानिस्तान पासा के कुर्बानी वर करेदा जमात शब कदर नौजवानान हो अफगानिस्तान के खपलवी न थे करेदा नंदा शुहदा द सरजमीन ना दाग शुहदा द चौकना अमीर मुमिनीन तावास को ना नंद पाकिस्तान हुक्मरान तावास को ना नंद सऊदी बादशाह तावास को ना नंद कतर यमन बादशाह तावास को ना तासुर तपोस को ना तासु तैयार ले कुने तैयार आवाज ये कमजोर है ये जिले में मुख्तलिफ मुसलमान नहीं जाते ये जिले में मुख्तलिफ मुसलमानों और दुकानदारों नहीं रखो दादरी वैसे मस्के समंदरी मशरान की तरफ न हुक्म दे चमंदर फलस्तीन दरत मुसलमानों से इजहारियत चाहती के और दा बाजार खुला हुए दा जमीन गोस्ता सुड़ी रकम जोरी दा कुछ अब तजमा उसका पकोड़ के अल्लाह में क्यों मरे खुशी नमन पखपल दुकान दानी निकली जगल तमड़े शवे दे लाल की वक्तान ये जना सदा मुसलमान शाह खुदा दे अल-मुअमिन का जस्मिन वाहिद इन इश्तका इश्तका कुल्लुहु मुसलमान को अल्लाह के तकलीफ को अंदाम के तकलीफ दा फलस्तीन की द मुसलमानों चले दा समंदर पे चले दा समंदर में चले दा समंदर चले दा समंदर बचो चले दशक कदर हुई मुसलमानों चरकंदा सिन करे ननी चरा कर इनकार करे तभी के लिखोना और दावर तवेमा जिसम मरगरी समंदा आवाज और दिल पछो कराशे तभी मरगर सर इजहार दे चाहते थे और ऐसे अल्लाह मन बेवसन क्ले मुशी लार रासरमुश्ता राकत रासरमुश्ता जाज रासरमुश्ता अल्लाह बी बावत रासरमुश्ता भोन रासरमुश्तरे बदत परियात नमस्करे अल्लाह ताता में परियात को जमात फलस्तीन अवाखिम दुरून का आवाज पर सवा या माशर फलस्तीन मन तासु सर महमनाकुम मन तासु सर मन तासु के जवाब किताब सर शरीकियो तासु के दर किताब सर शरीकियो अल्लाह रब्बुल इज्जत بدل فلسطين بدل ما شمعنا حاليا ما سيشي بدل خير دروني الله حاليا ما سيشي عالمين تسلام بشكل خلال التحسين بشكل يا مور خلال ست منا باقي بچه انترव्यू ورکه هذا مخبط کرے مور ته مخنا نقاب لري ورته بچیا دشمن تخبل مخبخیا جستا دشمن ما نما تا دنیا تباور ورکه چمن امریکي سرا نا لګیدا من امریکي ته توان نیو من امریکي غلامان نہیں من اسرائیل غلامان نہیں اسرائیل مرداباد ہم پورن میں لے نرم میں لے سلام انشاءاللہ ہوئی امریکہ مرداباد ہم پورن میں لے نرم میں سلام ہوئی انشاءاللہ پرواہ بنی مسلم میں ذاتو انشاءاللہ رسیس من نے خبر اکادر اور یہ خبر مشایخ لبیک کا انتظار کو جو بھی من تاواز کی کفرون بسر کو چڑے بیتا سگورے مرکب شہید کی پسند اسپیرتو رکے مرکب شہید کی پسند اسپیرتو رکے اور کسی سلگے دفن قدم پر بسترے کلا زمائی سے تمنا من پدی نہیں جتاوان نہ پکے اور تبردان بھی چاہیے جتانان نہ پکے تو محمد رسول اللہ نتقدس خبر واشی تو مسلمان ناسمت خبر واشی بیت المقدس تیزن خبر واشی ندر خیر دبیر بدل تحفظ خبر واشی من کفر پسر تری میدان توقع تیاری جزاکم اللہ حضرت مولانا رحمان اللہ حقانی سے تفصیلی خطاب نہ پاس معزز ورورو انتظامی والا خدمت کے دا درخواست دے چدا رو راگت تکی بند کیو دا ٹھپک پکڑنگی باندی آرہی انشاءاللہ مختصر ٹیم دا پارا مقررین و تخواست کو چاگی پا مختصر ٹیم کے دخپل ذریم و خیالات و اظہار کی صدارت خطاب اور کون دا جمعیت علماء اسلام ذل 400 نائب امیر جناب حاجی ظفر علی خان تا شاغی راچی و دخپل ضرور و خیالات و اظہاروں کی جناب ظفر علی خان بسم اللہ الرحمن الرحیم دلتا کی موجود دا جمعیت علماء اسلام زمون دا تحصیل شب قدر مشران و تاسو طولی عزتمندو دا پجمع باندے السلام علیکم عزتمندو دلتا کی دراتک مقصد دا احتجاجی مظاہرے مقصد نبتاسو خبر یہ زمان مخ کی تفصیلاً خبرے رحمان اللہ مولی سے بکوئے عزتمندو ما بیگام یو سوچ کو چی یہ رزمونگا دا
څلور دېرش مسلمانان ملکونه دي او بیخي خاموشه ناست دي. دا نه وایي چې زموږ د کلمې رور زموږ د فلسطین مسلمانان سره زیاتې کېږي، شهیدان کېږي او موږ خاموشه ناست دي. خو دا حل سبا په موږ راغی، په پاکستان راغی، زموږ په دې مسلمانانو راغی، نو موږ به دا ټول خاموشه ناست یو، موږ به دلته لوغړېږو. عزتمندو دې 34 ملکونو ته مسلمانانو ته موږ د دې ځای نه دا وایو چې وکړئ د جهاد اعلان، موږ سره پاڅو او چې دا اسرائیل الله تعالی نیستو نابود کړي د دې خاورې نه. زموږ بچي یې شهیدان کړل، د فلسطینیانو ماشومان یې شهیدان کړل، زموږ د کلمې وروڼه یې شهیدان کړل او موږ دلته کې په ارام ناست یو او د یو انتظار کوو. بل خبره اوزه د حکومت وخت نه دا مطالبه کوم چې دا تنبم د څه شي لپاره دی، دا چادرونه د څه شي لپاره دي، زموږ دا فوج د څه شي لپاره دی. راپاڅئ او د دغې مظلومانو ملګرتیا وکړئ چې دا کفار د دې خاورې نه، د دې وطن نه، د دې چې زموږ څومره په دې دنیا کې دي چې د دې نه موږ میټاو کړو، نیستو نابود دي. عزتمندو کو کال تېر شو، یو کال تېر شو، موږ خو دلته چغې نن وو که نه، نه به بیا کال پس په مونږ به ګورې داسې وخت را روان دی چې نه به مونږ د مذهب خبره کولی شو، نه به مونږ د اسلام خبره کولی شو، نه به مونږ یو مسلمان رور سره اظهار یکجهتي کولی شو. ګورې داسې وخت را روان دی. که مونږ اتفاق اتحاد قایم نه کو، مونږ صحیح سمت ونه پېژنده، مونږ صحیح لاره ونه پېژنده، دا یاد ساتئ. ګورې بیا به دې وختو دا را روان نسلونه به وایي چې یاره دې مونږ له الله تعالی څنګه مشران را کړو چې مونږ یې په دلدلونو کې ورښکته کړو. یوه لار ده که مونږ په خپل ځان کې اسلام راوستو، شریعت هم راوستو، د شرعي نظام دپاره مونږ جدوجهد شروع کړو، نو دا به دا ټوله دنیا په لپیټ کې انشاءالله کړي. تاسو دا وګورئ په افغانستان کې څومره نیټو ملکونو هر څه ورسره او د افغانستان طالبانو ورسره څه چلو کړو، په تېښته باندې لاړل ګلان نړل. انشاءالله اتفاق اتحاد او حکومت وقت نه او د دغې 34 مسلمانانو ملکونو نه د دې ځای نه مونږ دا اپیل کوو چې د خدای دپاره راپاسئ، اواز اوچت کړئ. هلته کې زمونږ فلسطینیان وروڼه، بچي، ماشومان، زنانه شهیدان کېږي، لګیا دي، د هغې وینې څکلې کېږي، لګیا دي. د خدای دپاره راپاسئ او اواز اوچت کړئ او د خپل قوم ته هم ویو چې کوم نوجوانان دي په سوشل میډیا اواز اوچت کړئ چې دا اواز د ټولې دنیا ته ورسي او دا خلک راپاسي. زه ستاسو ټیم ډېر نه اخلم ځکه چې مشران به هم خبرې کوي. الله تعالی دې زموږ اتفاق اتحاد او ورورولي همیشه به قایم او دایم ساتي. ډېره مهرباني، ډېره شکریه. والسلام. جزاکم الله. د ظفري خان د خبرو نه پس زمونږ چې څنګه هغې وې، زمونږ همدغه یو مقصد دی چې موږ نن دې چوک ته راوتو، نو موږ عالمي دنیا ته دا پیغام ورکول غواړو، بالخصوص د خپل پاکستان حکمرانانو ته او دا پیغام ورکو چې دغه فلسطین مظلوم مسلمانانو په حق کې راپاسئ او دغه اسرائیل ته په واضح الفاظو باندې د جهاد اعلان وکړئ. دا تاسو ته منظور ده که نه؟ د دعوت خطاب ورکوم د جمعیت علماء اسلام سرپرست اعلی جناب قاری فضل امین صاحب ته چې هغې راشي او په مختصر وخت کې د خپلو زرونو خیالاتو اظهار وکړي. الحمدلله.